السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه کړه سیدا پتر شي دګیا الحمدلله دی الله کرم دا او د جی د کونی د پرای و د جړی بوټی نا اچھا تای اور شو ی ایمان اس خادو چې کیم کا سونو کونی یې مسالې وی مطلب کونی ډیر غړ غټ وی کوشه او ا کونی پتر شي سره نه درې دی اپریشن نا الوی چې بل علاج نه وی نو اګه د پر میدان اس خاطه ور کړی دو او کو اګه په جوړوره باندې لګیا یو او د هغوی سره خدای شته مو د ډیر زیات کمپلینټ نشي چې کونی دی لکه هومیوپیتیک علاج یاو شي الوپیتیک یاو شي ډیر کسونه په لاره نور شي خو دی مطلب علاج پراپر دی اون نشي نو اګه د کومه مې دایو زبردست نسخه ته ور کړی دو چې ان شاء الله سه څه قسم کونه وي اګه دای نوې مې مې کدا سه مې چې سیم را یاوي دا چې کله ته استعمال کې دې سره اګه کونه وډیکا وډیکا زره زره روزي لکه مطلب دا نه اکثر زنه د سه میډیسن دی چې اګه میډیسن تکرا یوز کې به اګه په ګردا شي اننا انفلامیشن کی مطلب زخم جوړ کی نیر مزید نقصان کی دا چې کیم دی دغه د استعمال سره اګه کونه ارچ په کیم دی شاوی کا ګردا شي وی کا لوګه مسنا شي وی کا په پای شي وی او وډیکا وډیکا زره کی او وڑی کی وڑی کی حصے ہونا جوڑے کی دے پیشاپ ذریعے سارا آگا کونی مکمل ہو سی نو دا میں جیدے ایک دے پر اسپیشل ایوا نسخہ پیرا کری نا ڈاکٹر صاحب دا خبر ہو کا چھے دا چھرے تو استعمال کری دی چھا ریزالٹ یہ سرنگ دا کم سے کم دا بندے مو 50-60 پیشنٹ دے کونی ورا لپا کو سارا شکری دی ایوا وڑی کی بندے واقعہ ہوئی تمہیں کہ چھے مو خپل ورے دا تارے کمال نا میری پیسنا مواد سے دے پراپرٹی کا لپار کئی ایک شے نو ایم ایم پڑھو نو خدای شته پېښور ته مایو دا دوی چې میش زه خپل هومیوپیتیک دی هومیوپیتیک چې سمره دا وی و عامه په استعمال کرا نیرا ماډه وشرو خو چیرې یاد دې علاج ونو شو بغیر د سر دینه نه کېدرا نو دا نو سامه چې کله تیار کړه دا مې ویت کړه او کم سے کم دا پوری یې چې د پینځه استعمال ولې الا پاکه کا کونی مو کمال نو ویستل او زره زره د یورین سره مطلب د پېښاب سره وړو وړو کمال نارو واته الحمدلله نن یې ټیک تر شبر بردا او شو د وګونه یاکای او خپل په کاروبار باندې لګیا نا ډاکټر صاحب د خپل په زایکس مطلب د لاګي سره دا خبره شته په شی چې سخت ده نه نه کو سخت ده خو لکه تر هاډه ده دوی ته دا وی دعا کې نه صاحب وو چې مې ساګنه تا دا وی وو چې مې شو وی پټا وی وو پټا وی چې یو کې راسو یو نه جوړې شي انا بعد وی چانکې او پورې شوی درې ورا اسکاوی اګه سره وې تاسو نن سره لیا چینی لیا ګوډه تاسو یې کلوش نیو نی چې سره کې دې ته لتا چاوي وا تیرې وی اګه سره چینی یا ګوډه تاسو یې کوي ویل چې تر هاي درې ته هاي او الحمدلله ډېر زبردست ریزالت یې دا او ډېر بیمورون الله پاک تاسو شکر ډېر لره لره بیمورون درسي او الحمدلله دې دې جړې مو سره الله پاک شکر دې